وړانګې وړانګې دي د زلفو شبستان دی وړانګې وړانګې دي د زلفو شبستان دی ستا د مینې په مونځ ودرېدم ځان وړانګې وړانګې دي د زلفو شبستان دی ستا د مینې په مونځ ودرېدم ځان دی عقیده مې هم د عشق په مذهب ده ستا په خپلو خپلو سترګو مې ایمان دی او یو دوه شعره نور دي چې د خپلې مینې د مذهب په لور روانه مې کړه عزت خانه د خپلې مینې د مذهب په لور روانه مې کړه هغه هندو جنۍ نه وه مسلمانه مې کړه د خپلې مینې د مذهب په لور روانه مې کړه هغه هندو جنۍ نه وه مسلمانه مې کړه څه په رام رام مې اجازه د یوې خولې واخېسته څه په رام رام مې اجازه د یوې خولې واخېسته څه په رام رام مې لیونۍ کړه مهربانه مې کړه غزل ویمه خاموش صاحب نوې غزل دی چې د دې ملګرو توجه غواړم چې ما د جنګ سپونه کم د امن اعلان وکړم ضمیر صاحب ما د جنګ سپونه کم د امن اعلان وکړم څوک د سولې مونځ کوي چې زه یې اذان وکړم ما د جنګ سپونه کم د امن اعلان وکړم څوک د سولې مونځ کوي چې زه یې اذان وکړم او جنګ د اویاو حورو سردار دې سر تورې کړې جنګه د اویاو حورو سردار دې سر تورې کړې جنګ لږ مې پرېږده چې جنګ نور مې پرېږده چې لږ رحم په ځان وکړم جنګ د اویاو حورو سردار دې سر تورې کړې جنګ نور مې پرېږده چې لږ رحم په ځان وکړم او ذکر دی یو ښکلي مې په هر آیات کې لوستی دی بېتاب صاحب ذکر دی یو ښکلي مې په هر آیات کې لوستی دی زما چې خبره پې د خدای او جانان وکړم ذکر دی یو ښکلي مې په هر آیات کې لوستی دی زما چې خبره پې د خدای او جانان وکړم او خار مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه خار مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه نو به مې پردي جنګ کې لاس عمره تاوان وکړم خار مې هدیره شوه هدیره تر خاره لویه شوه نور به پردي جنګ کې لاس عمره تاوان وکړم او شور د ژوند ژغورنې چې د پیغلې وړانګې اورم شور د ژوند ژغورنې چې د پیغلې وړانګې اورم مړ نه یې په قبر باندې غږ د ارمان وکړم شور د ژوند ژغورنې چې د پیغلې وړانګې اورم مړ نه یې په قبر باندې غږ د ارمان وکړم او خدای به مې درویش روښانه غېږ د سولې ډکه کي غږ د پېغلتوب به یې په هر یو افغان وکړم ډېره زیاته